بل بته راغي نو کله چې پاکستان جوړ شو نو ډاکټر خان ته راغی د عبدالغفار خان ورور نو هغه او اتاسې اته ورسول چې بیا وسره کفن په بار په پیسې نو په بوجو کې به مړی خاول یو خلاص دنه او خلاص کې نو بیا په نظام الدین راغی د سکندر مرزا ورپسې راغی نو سکندر مرزا د میر جعفر نو اسیو هغه چې هغه غداری کړو د سلطان شهید رحمت الله علیه سره چې علامه اقبال وایي ننګی ایمان ننګی دین ننګی وطن جعفر از بنگال صادق از دکان د دین شرمو د ایمان شرمو د وطن شرمو جعفر د بنگال نو صادق د دکان نو دا میر جعفر نو سه سکندر مرزا پی راغی نو دا هغه د چړي والی چې الله د زنه من خلاص کا من بخشو نو دا هغه د باد په غلام احمد لنګار راغی زنایی نو دا هغه د چړي والی فواید د زنه اخلاص کې من بخشو نو ایوب خان پی راغی او لس کاله پی مارشالله مسلط اکڑا آئیلی قوانین نافذ که داغن اچھے والی اللہ دن اخلاص کے من بخشو نو یحیٰ خان پی راگے نو یحیٰ خان بیا خیخ کردو داغن ابال پی بٹو راگے نو بٹو کارخاندار او مزدوران جنگولو زمیندار او دزمت و مالکان او جنگو لکسانی و تجور اکرا اپا یو بلی اختا کرد یو توی جهداد ستا دی بل دیوی ستا دی نو داگی نباد زیاد خط پر آگی ناگی تو بیا مارش اللہ مسلط کا این اسلام را روان دی و اسلام را روان دی نو بیا تی چگی والی نو داگی نباد پی بیا نواز شریف را آگی بیو اختو نو آغا ورسا آغا عمل اکڑی چهار سو روح لوزان لچرده پی پلندر کی واقستا و چرده بلده و چرده بلزای نو بیا پی مشرب پر آغی نواز شریف پی راگیر که مشرب پر آغی نو مشرب دا ملک پا دیشت گردائی که وردن نکو او دا ملک تباہ و برباد کو او شروع دا باجرون نوکرا چه امریکنیان جیازونا در اردوی تاس امکو ایزب اخبلا بکو آها دون بیوگو مولی لیاقت داغس پا داغ طالبان او خلو رتیا ما شمانی و وجل نو داغی نشورو وشوا نو دویم دماکا بیا پا درگای کیو شوا پا آرمی باندی یو طرف دے پا طالبانو و بل طرف دے پا آرمی نو پی یو بل دے شورو کرل و عرب کرل دا دو قویتونو یو دا علم او یو دا وصلے نو دوارے دے یو بل سرو جنگل چه کمزوری شی دے پارا چه کمزوری شی نو مونگا پا دے ملک قابض شو نو شورو کرل دا ملک دیشت کرلائی تا وردن کر او تاس حالی جوڑ کر چنبا کی ملا پادشا و نا طالب پادشا نا جرنیل پادشا و نا سپائی پادشا هر طرف تا قتل عاموشا مریوشو جنازو کیوشو جماعتونو کیوشو پا دیرو کیا پا بازارونو کیوشو نا غخلائی پدا سی زلط مرکا چا پا پردی ملکی ساو خود پا دی ملکی اللہ اغساو موانا استا نا غا رکشا نو بیا پی اللہ بل راوستا نواز شریفا نو بیا چگه والی نو بیا بی نظیر آل و داغینی بیا چگه والی نو چگل آلا نو خان پی راغی نو داغینی بیا چگه شروع کری یا رو دا دا سی دی دا دا سی دا دا سی دی ناغل آل نو اس پی بیا نا خره لی راغی چی سور کوسر ام نشیوه لی چه انداز بایمان و بغیرات خلق اغا پیرادل چه سر خزه خوکشو آو غطه وی طلاق ورگا و دپنکاو آغستاو لوی کسی میسی دیده بیادی لی کسی دی
داس زنایانو بدعمل او په ملک قابض شي نو دامل په ترقی کوي دی به راست راز ذلیل کیږي راست راز به خرابیږي تر څو چې شامت اعمال ما صورت نادر گرفت زبنگا بدو اعمالو صورت نادر نیولے نو اس مخ کے گوری جسو کو الیکشن کہو کی نو بیا بمبتک کے کی رازی او آغا برازی چگنا آلا ادا نالا برارو ادا بٹو پزائے باندے سوک کے ناستے نو دا بٹو پزائے باندے دا زرداری او دا غزیے چی اگا باٹانیو باران دم با دانشوی علی خبرم سمنشی کولی اگا زمن لیڈر دے ادا قادی محمد علی جنا کا قائد پا دائی باندی شاباز شریف او نواز شریف کے ناستل ادا عبدالغفار خان ادا ولی خان پا دائی باندی کمکل ولی کے ناستل ایمال ولی دے امر ولی کے ناستا ادم مدودی بزائے باندے بل کے ناستا ناغی ادم مدی محمود بیام شہر حدیث خوکا نا ناغی بزائے باندے ہوئی خواہیا آئی بیسا دامر بدئی سمائی ویو بزی بل برازی نو کله به یو راځي دکه دی دای بزی او راځي ما دا مل بالا سمیږي چې دا ټول لوګي سیاسي پارتای ټول ختمي کی او ګوري د ملک ادارو ته معلوم دي د ملک سم خلک څوک دي ریټایرډ افسران والی چې غي تعلیم کړي یغي پوهې د ملک په چلولو پوهې خلک والی او دا غي او شورا جوړ کی او داغی او صدر امیری او دا ملک بچلی گی او دی ملک تخبل ملک ہوئی اگئی بوئی دا ملک سے چلی چاہی دی ملک تخبل ملک نگے ہوئی لے لا ریٹائر شوئے نی چھ تختی دلی یا پپردی ملک کی عبادی بیا دکا اگئی دا مخی میں انتظار لپی ربونو ڈالر لے گلی یا ادا ملک باغسوک سمئی چاہی دی ملک سرمایہ اوڑی او زان لپی بنور ملکنو کے زائنی اغسطی اچھا دا اقتدار نظم لرکی گینو تختی ازیال دے اوان دے بیاناس دی او بیا صرف اقتدار لراش دے گو ملک سمائی ملک بسامی یالا چھ دے ملک باندے آس اگرائی چھا دے ملک تخبل کور ہوئی چھ دے ملک با مرمان دے ملک با یما دے ملک با خخیگما نو آس اگر بدا ملک سمائی دا دینشی سامولے او دیتا روانه دا انشاءاللہ غلائی روانه دیتا خلق بدلشوی دی دینا او من تقلائی میدان کلاو کڑے دی تاسو کارو کئیوسا من تقلائی لارا کلاو کڑے میدان خلق دا غینا بدلشو هر سرے چی ما قرآن زدکڑے هر سرے قرآن او دا دا شکل قرآن اگا تحریکو دا غی اگا نتیجا و سمرانا تمو یو مرګری ویلو بیا به د عزت په بوراک سور شیخ القرآن کو او دا وطن به موږ په سنت سره روخان کو دا من دا نه سمیږي دا څه نه سمیږي دا دای چې څه کوي یو په یو راړی یو بل په بل راړی یو چې کله به نیټې ته رسېدل اذا هم ینکسون